مبارك مبارك استقلال پریم یم اول سونا د افغان استقلال یې ګرنا لیلا کزان. بسم الله الرحمن الرحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صدق الله العلي العظيم. د دې مبارک ویاړمن او پرتمین مجلس درنو او قدرمنو ګډونوالو راغلیو، د افغانستان د اسلامي امارت لوړ رتبه مسؤلینو، عامو هیوادوالو، د پوهنتونونو محصلینو او د سیاسي چارو شنونکو، تاسو ټولو ته په دې مبارک ویاړمن او پرتمین مجلس کې د زړه له تله ښه راغلاست وایو. دا چې دا نن ورځ د هیواد د خپلواکۍ او استقلال له درېیمې کلیزې سره سمون خوري، درې کاله مخکې په همدې شپه له ګران هیواد افغانستان څخه د امریکایي یرغلګرو ټغر ټول او د افغانستان د اسلامي امارت مجاهدین په ویاړمنه توګه پلازمینې کابل ته داخل شول. امریکایان او د هغوی تالی سټي یو مقتول له هیواد څخه په تیښته شول. نن د همدې ویاړمنې مبارکې او پرتمینې ورځې درېیمه کلیزه ده. دا چې تاسو ته مو دعوت درکړی او زحمت مو درکړی دلته راټول شوي یو، هدف همدا ده چې دا مبارکه ویاړمنه او پرتمینه شپه په مشترکه توګه سره په شعرونو، ترانو، ارزښتناکو ویناوو سره ولمانځو. ورځو بلا تاخیره د پروګرام پیل د قرآن عظیم الشان د څو مبارکو آیتونو په تلاوت سره کوو. له محترم ورور قاري صاحب عبدالله څخه په ډېر زیات درنښت هیله کوو ترڅو تر میکروفونه پورې تشریف راوړي او زموږ ستاسو د نن ورځې دا مبارکه او پرتمینه غونډه د قرآن عظیم الشان د څو مبارکو آیتونو په تلاوت سره پیل کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مبارك مبارك استقلال پریم یم اول سونا د افغان د فتح ورځی ستاد را تک لپاره د دې خاورې زرګونو ویاړلو زلمیانو، فدایانو او غازیانو سرونه قربان کړي. غربی اشغالګرو ته یې د سر په کاسه کې اوبه ورکړي
او استاد را تک لپاره په خپل سپیڅلو سرو وینو سنگار کړی ده. موږ دې په قدر پوهیږو او په همدې ډالۍ دې هرکلی کوو. له قدرمن قاري صاحب عبدالله نه نړۍ مننه چې د قرآن عظیم الشان د څو مبارک آیتونو په تلاوت سره یې زموږ دغه پرتمینه غونډه لا نوره هم منوره او رنگینه کړه. د غونډې په دې برخه کې بلنه ورکوو قدرمن وصیف محمد احمدی ته ترڅو تر تریزه راشي او د غونډې مقدماتي وینا د غونډې قدرمنو برخوالو ته ور واوروي. الحمد لله وكفى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم سر وأخفى والصلاة والسلام على محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد والفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله مولانا العظيم. ډیرو محترمو معززو او د دې سپیڅلي غونډې برخوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د الله پاک جل جلاله په لوکونو واری حمد او ثنا ده چې موږ تاسو یې په داسې پرتمینه غونډه کې راجمع کړي یو چې دا غونډه د ګران هیواد افغانستان د سپیڅلي فتحې سپیڅلي ازادي استقلال په مناسبت باندې جوړه غونډه ده. د الله پاک جل جلاله لوی احسان ده. د الله تعالی جل جلاله عادت په دې باندې جاری ده چې کله هم په قرنونو کې هغه ضعیفترینې ډلې د حق طرفدارې ډلې د باطل مقابله کړې ده، الله جل جلاله حق ته کامیابي ورکړې ده، الله جل جلاله حق غالبه کړی ده، باطل یې مغلوب کړی ده. د موږ او تاسو د اسلام په تاریخ کې د مکې معظمې فتحه دا یو داسې صوبه وه چې په دغه فتحه باندې د اسمان اوسیدونکي هم خوښ ول. دغه فتحه تر قیامت پورې د مسلمانانو دپاره عزت و، د کفارو د مشرکینو دپاره د ذلت سبب سوه. لله الحمد چې موږ او تاسو نن بیا د افغانستان د سپیڅلي استقلال په مناسبت باندې جوړې شوې غونډې کې شریکت کوو او دا به د موږ د تاسو آینده نسلونو ته دا تاریخ لیکي او دا به ورته پاتې وي چې داسې قهرمانان او داسې غازیان او داسې قربانی والا خلق وو چې د خپل سر په بیه باندې دغه استقلال او ازادي ګټلې ده. دا خو دنیا ته معلومه ده لله الحمد چې موږ او تاسو دا ازادي دا فسوال نه ده ګټلې، دا مو په انتخاباتو باندې نه ده ګټلې، دا مو په رایو باندې نه ده ګټلې، دا مو د سر په قربانیو باندې ګټلې ده، دا مو د فدایانو په شهادتونو باندې ګټلې ده. خو نن موږ او تاسو باید دغه ازادي او دا استقلال هغه برقرار وساتو. لکه څنګه چې د جهاد دو مرحلې دي، یوه مرحله د جهاد دا ده چې خلق به قربانۍ ورکوي، هغه به د خپل سر په بیه باندې اسلامي سپیڅلی نظام حاکموي،
دا مرحله چې کله سرته ورسېده لکه نن چې موږ او تاسو لله الحمد جنې برخمن یو. د قربانیو په نتیجه کې مو اسلامي نظام حاکم سو. په دوهمه مرحله د جهاد کې به موږ او تاسو دغه اسلامي نظام، دغه سپېڅلی شریعت، دغه برحقه داعیه به تر چې د موږ د تاسې وس رسېږي تر هغه وخته پورې به برقراره ساتو. او خپلو نسلونو ته به دا وایو چې دغه غونډې لمانځو، د همدې غونډو مقصد همدا ده چې موږ د تاسې په تاریخ کې دغه ازادي ولیکل سي او دا ثبت سي او دنیا ته دا ثابته سي چې نور افغانستان ته باید څوک په بد نظر باندې هم ونه ګوري. لله الحمد غټې امپراتورۍ، غټ طاقتونه د باطل لښکرې په دغه ملک کې، په دغه ضعیف ملک کې، د دنیا په کره کې، دا په هره معنا د دنیا په اسبابو باندې کمزوری ملک ده. لله الحمد چې له دوی سره جذبه ده، له دوی سره ایمان ده، له دوی سره عقیده ده، دلته مذهب ده. د دغو په نتیجه کې الله پاک جل جلاله ټولې باطلې لښکرې دلته ماتې کړې دي. الحمدلله الله پاک جل جلاله دې د افغانستان بیا د دوی په منحوسو قدمونو باندې هغه نه نجس کوي. الله جل جلاله دې همداسې آزاد وساتي. الله تعالی دې زموږ تاسو مشران په ملت باندې مهربانه وګرځوي. الله تعالی دې له داخلي او دښمنانو له شر څخه محفوظ کړي. او آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. ورنځارې دې ویني بیست و چهار اسد حاصل خون شهدا، از خود گذری مادران قهرمان این دیار، شهامت بی بدیل رزمندگان میادین جهاد، استقامت، صبر و توکل غمخاران ملت و فداکاری تک تک مردم این پهنایه پر افتخار است. بر همه تان این آزادی مبارک باد. تشکر از جناب مولوی صاحب وصیف محمد احمدی که سخنان همه جانبه خود را به خدمت شما حضار گرامی ارائه داشتند. حال در این قسمت با کمال احترام از جناب دکتر لطف الله خیرخواه، مهین محترم علمی وزارت تحصیلات عالی، با کمال احترام تقاضا مندیم تا به جایگاه تشریف آورده و سخنان خود را به خدمت شما حاضرین تقدیم کنند. جناب دکتر لطف الله خیرخواه. ورنځاری دی ویني تای لار د مینې مبارک مبارک استقلال. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمد لله و الصلاة والسلام على رسول الله و على آله و اصحابه و من والاه. و بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عسى ربكم ان يهلك عدوكم ويستخلفكم في الارض فينظر كيف تعملون. صدق الله العظيم. قدرمنو علماء کرام، مشایخ و استادانو، درنو مسؤولینو او ټولو حاضرینو، ټولو ته درنښت او احترام او د ټولو په اجازه، لومړی خو درنو حاضرینو ته او ټول درانه امت ته د دې مبارکې ورځې مبارکي وایم. الله تعالی دې وکړي چې دغسې د فتحې ورځې د امت په نورو اطرافو کې هم راشي. دغه ورځې قدرمنو د عبرت او د درس اخیستلو ورځې دي. الله تعالی په قرآن کریم کې موسی علیه السلام ته صراحتن وایي چې د خپل امت دې په دغسې ورځو باندې را بیدار ورته وایي، وذکرهم بی ایام الله، د الله ورځې وریادې که د خپل امت ټولې هغه ورځې چې انسانان بیداره کوي، یا په خوشحالۍ او یا په دردولو. ویښ امتونه دغه ورځې تل یادې ساتي، خپل فکر ورباندې تازه ساتي، او د خپل ځوانانو ولولې ورباندې تازه ساتي. د دغسې ورځو نه درسونه اخلي، عبرتونه اخلي. دغه مبارکې ورځې د پروردګار د موږ او تاسې په امت باندې بیا بیا راشي. قدرمنو،
زه په ډیر مختصر شکل یوې نقطې ته اشاره کوم. هغه دا ده چې موږ او تاسې په داسې یوه نړۍ کې نن سبا ژوند کوو چې د معلوماتو خلط و ملط دی، د چا غږ پکې ټپ کېږي نه، او هر څوک په هر ډول کولی شي چې خپله ناره پورته کړي او د مسایلو په اړه خپله غوغا جوړه کړي. د دغسې ورځو په اړه، د مسلمانانو د دې بریاوو په اړه، د مسلمانانو د قربانیو په اړه، د شهیدانو په اړه، د زخمیانو په اړه، د بندیانو په اړه، او د مسلمانانو د درنې مقابلې په اړه داسې اظهارات او څرګندونې کوي چې په دغه تاریخ کې یوه شایبه پیدا کړي. دغه تاریخ د خلکو په ذهن کې یو رقم ته ګډ وډ تاریخ معرفي، او دا د مسلمانانو دپاره یوازې نه، بلکې د اوسني انسانیت دپاره یوه ستره ننګونه ده. ځکه یو وخت د حق او باطل تصور دا یو ډېر واضح تصور و. خلکو د حق او د باطل په تصور باندې ایمان درلود. کله چې دا د ملت دولت سیستم رامنځته شوی دی، د دغې تصور پښې وهل شوي. مخکې د یو عالم آیاتونه تلاوت کړ چې د حق او د باطل تصور واضح کوي. حتی په اسلامي ټولنو کې د دغې تصور د ورکېدو خدشه ده، د دغې تصور د ورکېدو ویره ده، او همدغه تصور دی چې موږ او تاسې د بری تر درشله پورې رسوي. موږ او تاسې په تېره جګړه کې ولیدل چې مسلمانان او نړۍ دا په هیڅ اړخ کې سره د مقایسې وړ نه و. نه یې مالونه سره پرتله کېدلی شول. دا واضحه خبره وه چې نړۍ تر موږ ډېره زیاته مالداره وه. ټوله نړۍ خو څه کوي چې د غرب او د اروپا هغه کمزوري هېوادونه تر موږ ډېر مالداره وو، او بیا چې ټوله نړۍ سره راټوله شي، د دوی مال خو په طریقه ولا د موږ او تاسې د مال نه ډېر و. په جنګي ستراتیژیو کې دا خلک تر موږ لوړ و. ټول عمر یې په دې باندې کار کړی و. موږ او دوی سره په دې کې د مقایسې وړ نه و. په افرادو کې موږ د مقایسې وړ نه و. په جنګي ماشینرۍ کې موږ د مقایسې وړ نه و. په جنګي پلانګزارۍ او په خطه کې موږ د مقایسې وړ نه و. خو یوه خبره وه چې په مسلمانانو کې د حق او د باطل تصور موجود. دا عقیده موجوده وه چې حق او باطل سره په ټکر ورشي، حق ځان ګټي، او دغه تصور بلا شک و شبهې ځان ګټي. زه خپله ملګرو ته په هر وخت کې دغه خبره ور یادومه چې دغه د حق او د باطل تصور که موږ په هغې سخته جګړه کې کامیاب کړو، حق بری من شو، طبعا موږ د حق په پلوۍ کې ولاړو، دغه بری اوس موږ ته منسوبېږي. خو دا یاد ساتل غواړي چې موږ باید دا بری ځان ته منسوب نه کړو، خپلو اعمالو ته منسوب نه کړو. دا د حق بریا وه، او حق ته پروردګار دا خاصیت ورکړی دی چې کله د باطل سره په جګړه کې کیوزي، حق ځان ګټي. او دا د الله تعالی یو ډېر ستر امتحان و. د موږ په سیمه کې یو مجاهد و، شهید شوی، الله تعالی د شهادت قبول کړي، شهید بهادر خیل نومېد. هغه یوه شپه د خپلو مجاهدینو سره وځي داسې یوې ساحې ته چې هلته شاید کله به د دښمن د راتلو امکان و. نو مجاهدینو ورنه پوښتنه کړې وه چې مولوي صاحب، تا موږ راوویستو، په دغې لاره خو کله دښمن راغلی هم نه دی، او کیدای شي یو احتمال شته چې را به شي. په دغه ځای کې د موږ او تاسې د ګرځېدو وجه څه وه، دلیل څه و؟ ده ورته ووایي چې ګورئ، موږ هغه ځای ته لاړ شو چې هلته دښمن راوځي، شاید داسې جګړه ونه کړو چې هلته دښمن مات کړو، او دلته هم د دښمن د راتلو امکان شته دی چې دښمن راشي. د موږ د راوتو وجه دا نه ده چې موږ به دلته دښمن ماتوو. موږ د راوتو وجه دا ده چې موږ پروردګار وګوري چې موږ راووتو. موږ باندې چې پروردګار کوم امتحان راوستی دی، موږ عملاً دا خپل ذوالجلال ته ثابته کړو چې موږ په هر ځای کې یو، موږ راوځو. ولو که دلته یو وړ احتمال شته چې کله به دلته دښمن راځي، خو موږ به دغه احتمال سنجوو ځان سره. تا
دغه ډیر عمیق تصور دی چې موږ پروردګار ته دا وښیو چې موږ د الله جل جلاله د دین په ننګه کې ولاړ یو. او دا یوه ثابته خبره ده او ډیره ثابته قاعده ده چې ان تنصروا الله ینصرکم ویثبت اقدامکم. دا یو ډیر مهم تصور دی او دغه تصور اوس باید موږ سره موجود وي. مخکې د مولوی صاحب محترم خبرې وکړې چې کله جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فاتح شو او مکې ته راغی نو یو بوتي ماتو په مکه کې او بیا به دا آیات وي چې جاء الحق وزهق الباطل. اوس خو هغه بوتان نشته چې چا به تیږي سیقل کړي وي او بوت به ترنه جوړ کړی وي. اوس د نظریو بوتان دي. دا بوتان هغسې ماتول غواړي لکه په مکه مکرمه کې چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د کاڼو بوتان ماتول. اوس د کاڼو بوت څوک نه ودروي، خلکو د نظریو بوتان ودرولی دي، خلکو د شخصیت پرستۍ بوتان ودرولی دي. او دا د کفر هغه جګړه وه چې هم یې په فزیکي لحاظ په مخ ویوړه او هم یې په کلتوري او فرهنګي لحاظ په مخ ویوړه. موږ خو په فزیکي جګړه کې دغه دی ولاړ یو د فاتحینو په توګه ناره پورته کوو، خو په ګریوان کې دا سر ښکته کول غواړي چې دغه د نظریو بوتان به کله ماتیږي او کله به هغه خلک چې د دې نظریو د باطلو نظریو عبادت کوي د دې باطلو نظریو عبادت پرېږدي. دغه ورځې څوک ننګوي؟ دغه خلک چې وایي چې دا د فتحې ورځ نه ده او خلک وایي چې دا یو جوړجاړی دی، دا د دغې نظریو عابدین دي. دغه باطلې نظریې دوی پالي او د خدای په نظر باندې ورته ګوري. العیاذ بالله. دغه د وقفې ځای دی او دغه د تعمل ځای دی چې موږ او تاسې باید د دوی د نظریې دا بوتان ورمات کړو. کنی تر هغه پورې به دا خلک د خپل عبادت په اساس باندې موږ او تاسې سره په دې اړه استدلال کوي. موږ په تیر جهاد کې هم کتل، کرملین چیغې وهلې چې موږ مات شو، روسانو چیغې وهلې چې موږ مات شو، وارسا چیغې وهلې چې موږ په منځ ټوټه ټوټه شو، ابلاکونه ټول مات شو، خو د دوی غلامانو چیغې وهلې چې نه. یو دلیل وایه بل دلیل وایه. اوس په دغه اوسنۍ صلیبي جګړه کې د صلیبي جګړې سرداران چیغې وهي چې موږ مات شو. هغوی په واز کومې وایي اعتراف کوي چې موږ په افغانستان کې مات شو، خو غلامان یې وایي چې نه، دا جوړ جاړی دی او دا څنګه او دا څنګه. دا خلک کومه دعیه نه لري. دا خلک دې په دې پوه شي چې تاسې که دغه خبره کوئ دا نه د افغان په ننګه کوئ، نه یې د مسلمان په ننګه باندې کوئ. تاسې موږ او تاسې خو دغه دواړه جهادونه ولیدل او په دغه جهاد کې یعنی څنګه یو سړی د دې اشغال نه منکرېدلی شي چې د پردی د پردی نړۍ او پردی نړۍ همداسې چې کفري نړۍ په تمامه معنا پردی نړۍ راشي، د تا هیواد بمبار کړي، د تا کلي بمبار کړي، د تا ښارونه بمبار کړي، د تا مسجد بمبار کړي، د تا مدرسې بمبار کړي، هغه خلک چې قطعا په وسلواله جهاد کې شریک نه وو، هغه کورونه د مسلمان په نوم باندې بمبار کړي، د مجاهد په د همکار په نوم باندې بمبار کړي، کورونه وران کړي، سړکونه وران کړي، پلونه وران کړي، او ته بیا ووایي چې دا وطن اشغال نه وو. جنرالان به راتلل بې پاسپورټه بې ویزې، ته وایي دا وطن اشغال نه دی. دلته موږ او تاسې ولیدل چې د قانون په نوم یو نوم یو لا قانونیت حاکم وو. موږ او تاسې ته ځینې خلک دا خبره یادوي چې تر اوسه پورې تاسې قانون نه لرئ. ګورئ دا یاد ساتئ، د اسلام اعجاز دا دی چې قانونی التزام په خپله ټولنه کې راولي. موږ او تاسې ګورو که یو څوک ووایي چې قانون نشته، ورته ووایي چې د تا په نظام کې قانون وو خو غاصب در کې موجود وو، د تا په نظام کې قانون موجود وو خو یرغلګر در کې موجود وو، د تا په نظام کې قانون موجود وو خو محکمو د قانون د پلي کولو هیڅ ډول توان نه درلود. یو د وکیل یو باډیګارډ به راپاڅېد، ترافیک په لاره کې ووهه، پولیس په لاره کې ووهه، قاضي راڅملوه، یعنی کوم انتهاک نه وو، کومه بې حرمتي نه وه چې په دې وطن کې په هغه شل کلنه دوره کې حاکمه نه وه. نو د دې قانون شتون څه معنا؟ د قانون نه د قانونمندۍ شتون دا تر هر شي ضرور دی. موږ او تاسې اوس ګورو چې که نر څوک پیدا شي او څوک د چا ځمکه غصب کړي، که نر څوک پیدا شي او د سلطاني ځمکه یو لیشت څوک غصب کړي، نه یې بهرنی غصب کولی شي او نه یې داخلي غصب کولی شي. یو څوک دې پیدا شي په لاره کې دې
ترافیک وننګي یو څوک دی پیدا شي د معرف اصول دی وننګي یو څوک دی پیدا شي د لوړ څوک وزارت اصول دی وننګي هیڅوک یې نشي کولی. خبره خو د دعوې نه ده چې ته به ماته ګورې دا دی د اشغال یو ستره نښه دا ده چې شکلیات وړاندې کوي خو محتویات نه وي. دا قانون دی او دا جرګه ده او دا د پارلمان دی او دا ولسی جرګه ده او دا د سنا ده د مشرانو جرګه ده او دا خدای خبر شو ولایتي شورا ده. شکلیات موجود دي خو نور نه د ولس نظر موجود دی نه د ولس کوم اهمیت شته. ولس یې په دوه توتو باندې خرڅاوه. دلته چې نه اډې امریکایانو ته دایمي اډې چې ورته ویلې او په سلګونه جریبه ځمکه دوی امریکایانو ته ورکوله او د هغوی به پکې اختیار و دا د کومو اصولو مطابق په افغانستان کې د څوک ووایي چې د افغانستان په تاریخ کې کومې جرګې دغه پرېکړه کړې د افغانستان په تاریخ کې شرعي قوانین خو تاسې هسې هم نه منئ. هلته خو صراحتا وایي چې ولن یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا. الله رب العزت کفر ته په مسلمان باندې واک نه دی ورکړی خو ته یې چې په جرګه باندې حل کوي ته ماته په خپل تاریخ کې داسې جرګه وښیه چې د افغانستان یو لیشت خاوره خپل دښمن ته ورکړي. منګ او تاسې د دې په خاطر باندې چې افغانستان ته خلک ډالر ورکړي او افغانستان ته خلک پیسې ورکړي موږ خپله یوه لویشت خاوره چاته نه شو ورکولی. منګ او تاسې ولیدل چې د افغانستان په زندانونو کې او په څارنوالیو کې دوی بهرنیانو ته ځای ورکړي چې دوی راشي او د مجاهدینو نه دلته تحقیق وکړي څېړنه ورنه وکړي پوښتنې ګروېګنې ورنه وکړي. منګ تاسې ولیدل چې دلته بابا بهرنی جنرال به راغی په بګرام کې به کېناست او دوی به رئیس جمهور هلته ور وغوښت رئیس جمهور د دې په ځای چې هغه راشي او دلته رئیس د دې هېواد په نامه رئیس جمهور ته یو هغه په ولو که په شکلي لحاظ باندې وي یو قدر او عزت د رئیس جمهور ورکړي هلته به یې رئیس جمهور بوته او د عسکرو په منځ کې به یې ودروه. دا دلایل بیخي ډېر دي خو فقط د دې ورځې په اړه باید موږ او تاسې ځینې مسایل یاد کړو. دغه خلک چې دغه دلایل وایي دوی د دې ملت په حافظه باندې ملنډې وهي. دوی داسې خیال کوي که دا ملت نه غلامي پیژني دا ملت نه استقلال دوی فکر کوي چې پیژني او دا ملت داسې فکر کوي چې نه آزاد او حر انسان پیژني او نه غلام انسان پیژني. دا ملت ګوره دا ملت د صنعت تاریخ نه لري. دا ملت د شکلي پرمختګ تاریخ نه لري. دا ملت د غزاګانو تاریخ لري. دا ملت د یرغلګرو د ماتولو تاریخ لري. دا ملت دغه یوازینی تاریخ دی چې دغه ملت پکې د وړ نه واخله تر زوړه پورې ټول هوښیار او باتعلیمه ملت دی او ډېر ښه معلوموي چې څوک غلام دی او څوک حر دی او څوک آزاد دی. قدرمنو وروڼو د دغې محاورو په اړه باندې فکر کول غواړي. ګوره دا داسې ورځ نه ده چې دا یو څوک ځان ته منصوبه کړي یا یو ځانګړي قشر ته منصوبه کړي. دغه تاریخي ورځې دا د ټول امت ورځې دي او د ټول امت د افتخار ورځې دي. موږ او تاسې زه خپله د دې مسایلو سره مخ شوی یم. ما ته د تیر جهاد د یو رهبر د کورنۍ پیغور یو فلسطیني وکړ په خواله رسنۍ کې سره مخ وو او راته یې وویلې چې هغه د تا مجاهد رهبر و. ما ورته ویلی شو چې موږ او د هغوی خلکو لارې سره بېلې دي خو هغې سړي د یو سیکولر په ادرس باندې ما ته دا پیغور کوه چې دغه سړي هم د جهاد ناره پورته کړې وه. نو دلته ما ته خبره ذهن ته راورسېد دا پیغام ما واخیست چې ګورئ دلته بیا دا تفکیک نه کېږي چې څوک د مسلمانانو د ډلې د یو چا نه انکار وکړي. خلک به تا ته د نړۍ د بل کونج د مسلمان پیغور کوي. همدا وجه ده چې دغه ورځې او دغه صوبې دغه بریاوې دا د ټولو مسلمانانو د افتخار ورځې دي. پروردګار دې دغه پر افتخار ورځې په ټولو مسلمانانو باندې راولي. زه په آخر کې یو ځل بیا خپل ټول درانه امت ته بالخصوص افغانانو ته د دې سترې ورځې مبارکي وایم. دا د تاریخ داسې یوه ورځ ده چې انشاءالله په راتلونکو ورځو کې به هیڅوک د دې نه انکار ونشي کړی. نن چې دا څوک د دې ورځې نه انکار کوي عدل مسیح به په دې ورځې اعتراف کوي. په مکتب کې به ناست دي او دا ورځ به د افتخار د ورځې په توګه وایي. عدل مسیح به انګریز ته او امریکایي ته او بل هر سړی چې په دې یرغل کې شریک و پیغور به ورکوي چې د اسد په څلېرویشتمه د تاسې پوزه دلته په خاورو باندې خړه شوې ده. که نن
ته دا ورځ نه منې، د تا لمسی به دا ورځ منی، د تا کړوسی به دا ورځ منی، او راتلونکي نسلونه به دا ورځ د افتخار ورځ ګڼي. ان شاء الله پروردگار دې موږ او تاسو ته بیا دا دربدری نه راولي. پروردگار دې موږ دا حریت او دا استقلال او دا خپلواکي دایمي او تلپاتې ولري، او دغه اسلامي نظام دې پروردگار دې شریعت په قواعدو، د شریعت په اصولو، د شریعت په مقاصدو باندې استوار ولري. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چیرنا ویدر اوری شاہدان دس پین ستوری مبارک مبارک استقلال فتح او آزادی ورز د افغانستان په معاصر تاریخ کې هغه ستره تاریخی پیښه ده چې د راتلونکي نسل په چې د راتلونکي نسل لپاره به د ویاړ، سوکالی او با عزت ژوند هیلې ډالۍ کوي. له قدرمن ډاکټر لطف الله خیرخوانه نړۍ مننه چې خپله ارزښتناکه وینا یې د غونډې برخوالو ته ور واوروله. ورزو ترنم ته سر خبره کوم او د ترنم لپاره بلنه ورکوم ډېر قدرمن موری صاحب نیک محمد تندر عثماني ته ترڅو تر دریزه راشي او خپل ترتیب شوی نظم د ترنم په قالب کې د غونډې درنو برخوالو ته ور واوروي. قدرمن موری صاحب نیک محمد تندر عثماني، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. چیرنا ویدر اوری شاہدان دس پین ستوری مبارک مبارک استقلال. دریم کال دا آزادی دی مبارک وی، خوش ازان دورک بلال دی مبارک وی، دسرو وینو پا قیمت مور تواخیس، دا وطن دا لیلا شال دی مبارک وی، د نړۍ ستر امپراتور مو پملا مات کړ، د دجال د پوځ زوال دی مبارک وی، د تفرید او د افراد خبر لاړی، فین قانون د اعتدال دی مبارک وی، ارګ مبرتا د توحید د کلمې سو، لوی کرم د ذوالجلال دی مبارک وی، غزنوی صاحب، حکیمی صاحب، یو لانه معلومی جی راسی هم چوک سر چان هلا قربان مسیم. استقلال راغلی بدوالی یدی مرتی ورگورا، آزادی خمرتی ورگورا، مغرور دشمن ورپاکی و بیلالی لٹی ورگورا، و آزادی چٹی ورگورا، استقلال راغلی بدوغلی ادی مٹی ورگورا، آزادی خمٹی ورگورا، مغرور دشمن ورپاکی و بیلالی لٹی ورگورا، و آزادی چٹی ورگورا، استقلال راغلی بدوغلی ادی مٹی ورگورا، و آزادی چٹی ورگورا، مغرور دشمن مو وفی و بیلالی لٹی ورگورا، و آزادی چٹی ورگورا، منور گران افغانستان دی پننگ غیرت باندی ودان دی، حس کی تیری ادی روزلی
ورته حیران ټول جهان دی رندی نړی کی یعنی ولی سترګی غټی ورګوره و آزادی چټی ورګوره رندی نړی کی یعنی ولی سترګی غټی ورګوره و آزادی چټی ورګوره استقلال راغلی بټوغلی یادی مټی ورګوره آزادی خمٹی ور گورا مغرور دشمن ور پاکی و بیلالی لٹی ور گورا و آزادی چٹی ور گورا دم مجاہد و ظلم و کردی و یرغل گرو لر بچو گردی ویرغل گرو لر گردی وی اسلامی زینت زیبا دی زانی سات لیل پی گردی دا حق پا تورا یا پریکڑی کفری چٹی ورگورا و آزادی چٹی ورگورا د حق په توره یا پریکړی کفری چټی ورګوره و آزادی چټی ورګوره استقلال راغلی بټوغلی یادی مټی ورګوره آزادی خمټی ورګوره مغرور دشمن ور پکې و بایللی لټی ورګوره و آزادی چٹی ورگورا عجیب کیف عجیب حال دی ہر یو گڑی مو خوشحال دی لپو جب تا مجاہدینو جوجد تک بھی اس کی مورال دی لپو جب تا مجاہدینو جوجد تکبیر اس کی مورال دشمن چٹ سر وڑی تاوان پر زائد گٹی ورگورا و آزادی چٹی ورگورا آ دشمن چٹ سر وڑی تاوان پر زائد گٹی ورگورا تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر افغانستان اسلامی عمارت عمری عمارت منصوری عمارت ہیبتی عمارت زموج نامی عمارت افغانی عمارت نعرہ تکبیر دشمن ور پکی بایلا ولی لٹی ورگورا و آزادی چٹی ورگورا ستر فرزو او لوروانا را باندی وکڑالا چشتانا شیرین ہی واد مونن خپلواک دی خدای لرحم سنا ستاینا تندر عثمانی کڑا رانجا دا وطن مٹی ورگورا و آزادی چٹی ورگورا تندر عثمانی کڑا رانجا دا وطن مٹی ورگورا و آزادی چٹی ورگورا استقلال راغلی بٹوغلی یدی مٹی ورگورا آزادی خمٹی ورگورا مغرور دشمن ور پکی و بیلالی لٹی ورگورا و آزادی چٹی ورگورا مغرور دشمن ور پکی و بیلالی لٹی ورگورا و آزادی چٹی ورگورا و آزادی چٹی ورگورا
و آزادی چرتی ورگوره دایلار دمینی ور نظاری دیوینی دایلار دمینی مبارک. 24 اسد فرصت است بی نظیر برای شروع دوباره، آغاز برای مرهم گذاشتن روی دردها، وفا و عهدها و میثاقها، آبادی ویرانها، از بین بردن اختلافها، اتحاد برای نابودی شرارتها، کار در جهت بهبودی عملکردها و ساختن فردای بهتر برای نسلها. سپاس فراوان از جناب مولوی صاحب نیک محمد تندر عثمانی و همچنان غزنوی صاحب و حاکمی صاحب که با ترنم زیبایشان روان و خاطر ما را آرامش بخشیدند. باز هم جزاکم الله خیرا. حال در این قسمت با کمال احترام از جناب مولوی محمد داوود مهاجر تقاضا مندیم تا به جایگاه تشریف آورده و خاطرات جهادی خود را خدمت شما حضار گرامی ارائه کنند. جناب مولوی صاحب محمد داوود مهاجر. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا الأمين الأمي الصادق وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان أجمعين. أما بعد، نوبتش رسيد در لیست فدایان، نوبتش رسيد. خبر به من آمد که فلان مجاهد را خبر بدید که نوبتش رسید. قسم به الله، زمانی که خبر رسیدن نوبتش را به او دادیم، پیشانیم را بوسید از خوشحالی و باز هم خبر داد که من رسول الله صلی الله علیه و سلم را در خواب دیدم و بر پیشانی رسول الله و بر لبان رسول الله صلی الله علیه و سلم بوسه نهادم و باز لبانش را تکانی می داد و می گفت همان مزه و خوشی که در آن لحظه در خواب می دیدم احساس کردم هنوز بر لبانم است. آن مجاهد جوان رفت، نوبتش را به سر رساند و به لقاء الله پیوست. این پیروزی مبارک باد. اولا به پدرانی مبارک باد که فرزندانشان یک به یک رفتند و قربان در این راه و فدا شدند. کسانی که 4 فرزند داشتند یک به یک رفتند و در این راه قربان شدند. و امروز که ما و شما روز فتح را جشن میگیریم، جای اونها خالی است. این پیروزی تبریک باد به مادرانی که با لبخند عزیزان و جگرگوشه های خود را در راه استشهاد بدرقه می کردند. این پیروزی مبارک باد به آن همسرانی که، به آن دختران نوجوانی که شاه خانه اش را ربودند ظالمان و هر روز انتظار می کشید تا شاید دروازه تک تک کند و صدای شاهش را بشنود، اما هیچگاه نشنید و دروازه تک تک نکرد.
تاریخ جهاد 20 ساله ما و ملت ما مردم ما چنان پر از خاطرات تلخ و شیرین است که اگر هزاران کتاب نوشته بشود باز هم کم است. از مجاهدانی که دستی به قلم دارند درخواست است که حتما مشاهدات خود را بنویسند، خاطرات خود را بنویسند تا ماندگار بماند. ما در تاریخ 20 ساله خود مادرانی داریم که فرزند عزیزش را جلوی چشمانش با کارد و چاقو شهید کردند. قاضی عبدالصمد یک فرد ملکی بود در میان مجاهدین و قضاوت میکرد، قضاوت محکمه را به عهده داشت، اما ظالمان شبانه بر خانه او چاپه زدند و جلوی مادر و فرزندانش او را با چاقو شهید کردند. زمانی که ما برای تسلیت پیش مادر غمدیده اش رفتیم، مادرش در سخنانش بسیار عاجزانه بنا به لقب پنبه من یاد میکرد پسرش را. این مادر مهربان یک آرزوی خیلی بلند داشت. او میگفت من در همان وقت به فرزندم گفته بودم که همین جاکت استشهادی را به من یاد بده، اما او به من یاد نداد. من افسوس میخورم در آن شبی که امریکاییان و غلامانشان آمده بودند و خانه ما مملو از آن ظالمان بود، آرزو کردم کاش یک جاکت استشهادی می داشتم و در میان این ددمنشان منفجر می کردم و آنها را از بین می بردم. ما در تاریخ جهاد 20 ساله خود کسانی را داریم که با عشق و اصرار زیاد در لیست شهادت طلبان خود را می نوشتند. کسانی بودند که درجه استادی را داشتند و عمرا هیچگاه راضی نبودند که آنها بروند و در یک عملیات ختم بشوند، بلکه عملیات های زیادی را بلکه رهبری بکنند. اما آنها اصرار داشتند که نه، یا بگذارید در لیست فدایان شما بروم و اگر نه پنهانی در جای دیگر از جایی که من را نشناسند میروند و فدایی میکنم. زمانی که عملیات او ترتیب داده شد، بعد از اصرار زیاد به مانند یک عروس نقل و نبات گفت بالای من بپاشید و خندان خندان رفت و در دل دشمن خود را کوبید. در تاریخ جهاد ما مادرانی هستند که شوهرانشان در عین جوانی 33 ساله بودند در زمان جهاد روس شهید شدند و اون مادر به خاطر تربیت فرزندان شهید جوانم بود اما شوهر نکرد، تا اینکه بچه های شهید را بر راه و روش و مسلک شهید بزرگ کرد. و زمانی که جهاد علیه آمریکا شروع شد، همون فرزندان شهید اولین کسانی بودند که مجاهدین را نصرت کردند. خانه اون مادر مرکز مجاهدین بود. در یک چافه امریکاییان دو تا فرزندش را بردند. یک فرزندش شهید شد و دیگر فرزندانش تا یوم الفتح با مجاهدین همراه بودند. خاطرات جهاد بسیار است. الله متعال اون سرگذشت مجاهدین را به دربار خود قبول کند و این تاریخ ما را برای ما مایه عزت بگرداند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. دایلا را دمینی ورنزاری دیوینی، دایلا را دمینی مبارک.
خوشبو خوشبو ده د ګلاب هر غوټی زنګیږي راشه د مشه دلته توخ د آزادۍ زنګیږي کلی ته کډه راوړه غرونو ته شپانه درغلی زمونږ مینې ته آشنا سپینه سپوږمۍ زنګیږي غازی انگاره فطرتی ښکلا همدې ته وایي غازی انگاره فطرتی ښکلا همدې ته وایي چې پر سینه باندې شمله دی د پګړۍ زنګیږي چې پر سینه باندې شمله دی د پګړۍ زنګیږي له قدرمن مولوی صاحب محمد داود مهاجر نه نړۍ مننه چې خپله جهادي خاطره یې د غونډې برخوالو سره شریکه کړه د غونډې په دې برخه کې بلنه ورکوو د سیاسي چارو شنونکی او پوهنتون استاد قدرمن ادریس محمدی زازی ته تر څو تر دریزه راشي او د غونډې برخوالو ته خپله ارزښتناکه وینا ور واوروي قدرمن استاد ادریس محمدی زازی استقلال یې ګڼه لیلا کا ځان ور نظارې دی وینې لیونه کیګم باخر خو لیونتوب نرازی لیونه کیګم باخر خو لیونتوب نرازی ما ته د بل بیرغ سوری لاندې خوب نرازی لیونه کیګم باخر خو لیونتوب نرازی ما ته د بل د بیرغ سوری لاندې خوب نرازی مهمه نه ده چې غریب ما او که خان مزه خو په دې ویاړم ملګرو چې افغان مزه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ای کاش ما کول شو توان می و وس می و نن راز ټول شهیدانو باندې ګرځېدلې و لستر مجاهد شهید ملا محمد عمر څخنی ولی تر پنځلسم د اگست شهید پوری ګرځېدلې و او دا زیر می ورولې و چې درې کاله کیږي افغانستان بیا ځلې د ازادۍ خپلواکۍ سوکالۍ سا اخلي ای کاش دا مې کولی شوی او دا مې توان کې وی او دا مې وس کې وی چې نن مې ټولو هغو میاندو درګا ته تللی وی چې چا د خپلو سترګو تور خپل بچی په دې لار کې قرباني کړو نظرانه کړو لاسونه مې تر خپل کړي وی او مننه مې ترې کړي وی او په زړه پورې مې نیولې وی چې خپل اولاد د افغانستان د ازادۍ د خپلواکۍ لپاره قرباني کړو ای کاش کې دی شوی چې هغه یتیمانو باندې ګرځېدلی وی هغوی حال مې اخیستی وی هغوی پوښتنه مې کړې وی زړه پورې مې نیولی وی او ما ترې مننه کړې وی چې خپل پلارونو څخه لرې دي او هغوی پلارونو په دغه لاره کې قربانیانې ورکړي دي سرخندنې کړي دي او دغه کاروان یې تر دغه ځای پورې رسولی دی دا د هغو شاظلمیو دا د هغو مشرانو دا د هغو رهبرانو په مټ په قربانیو په سرخندنو تر دغه حده پورې رسېدلی کاروان دی که چېرته د دغه قربانیو حساب سمندر ته ورخطا شي یقینو کې سمندر به سره وچ شي هغه ګیلې هغه شکایتونه چې په دغه شل کلن دورې کې وشول او وزغمل شول یقینو کې سمندرونه به وچ شي خو دغه غم به سره پورته نه کړی شي په د شلو کلونو کې داسې شپه داسې ورځ نه وه چې زما د افغانستان یو ولایت یا ولسوالي یا کلی باندې چاپه نه وه دا وړه خبره نه ده چاپه الفاظو کې ډېره وړه ښکاري مګر د هغه قربانیانو د هغه شهیدی آینی
اشخاص څخه پوښتنه وکړي چې هغوی باندې به هغه شپه څه رقم تېرېدله. په سپیانو داړل کېدل، په سپیانو یې ماشومان داړل کېدل، او په کلونو کلونو به یې ځوانان ورکېدل. بیا به چې پیدا شول، یا به مایوب و، یا به یې هغه خپل عقلي توازن له لاسه ورکړی و. زه جهاد کې مې سهم نه درلودلو، ام نه په دغه صفوفو کې وم، خو لیدلی مې دي، کتلی مې دي، اورېدلی مې دي. ما سره د ننګرهار پوهنتون په دوره کې زما اتاقیان اکثره مجاهدین وو. کله کله به چې هغوی د خپل د چاپو کیسې کولې، د خپل د بندګېدو کیسې کولې، د خپل د جادو جهد کیسې کولې، ما باندې به دا اختان ودرېدل چې یو څوک دومره هم کېدلی شي د قربانۍ ورکړي، یو څوک دومره هم کېدلی شي چې مینه محبت ولري اسلام سره، نظام سره، وطن سره. بیا وزه له تکراروم چې دا د قربانیو نظام دی، دا د سرخندنو نظام دی، دا د کونډو نظام دی، دا د بورو نظام دی، دا د هغه ځوانانو د سرخندنو نتیجه ده چې په بګرام کې وو، په ګنتنامو کې وو، په پلچرخي کې وو. دا ځلې باید په هیڅ سبب، په هیڅ دلیل، په هیڅ دام، په هیڅ پالیسي باندې د دغه ازادي مخه ونه نیول شي، د دغه خپلواکۍ له لاسه ورنه کړل شي. ډېره ډېره مننه کوم د آزاد، آباد، خپلواک افغانستان په هیله. زنده باد اسلامي امارت. دای لار دمینه ور نظر دی ویني، دای لار دمینه مبارک. ملت افغان بحر امت، چشم امیدی بشد، مرهم زخم غریبان، بانگ توحیدی بشد. بوی رنگ و بوی بدر و خیبر هر غذایش میدهد، فتح و پیروزی ز مولا پا به پایش میدود. ملت افغان ز خاور مشعلی دارد، به دست می نماید راهی رستن از بر دنیای پست. تشکر و قدردانی میکنیم از جناب محترم ادریس محمدی زازی که سخنان خیش را خدمت شما حضار گرامی ارائه نمودند. حال در این قسمت سری میزنیم به جمع ترانخانان و از جناب عبدالله اکبری، ترانخان محبوب و سرشناس کشور، تقاضا میکنیم تا به جایگاه تشریف آورده و ترانه‌ای که آماده کردن خدمت شما حضار گرامی و خوانش بگیرند. کجا نال از جوشت نام ما، ما توفنگ ها را به خون خود داده ایم، ما به آتش ها تکاپو داده ایم. خشم توفان ها ز ما آبستن است، قله های عشق ما را مدفن است. موج یعنی قوت بازوی ما، مرگ گر مرد است آید سوی ما. ما از آن سوی شهامت آمدیم، ما به دیدار شهادت آمدیم. آمدیم از جنگ اما خسته نه، بشکسته به گردن بستنم. کول بار ما همه ایثار عشق، مقصد ما دوستان دیدار عشق. می رویم لبریز از گرداب خون، می رویم مستان تا شط جنون. هم رکاب سجد تا محراب عشق، خالی از افسانه گمخواب عشق. دست ما تغیانگر و بی حوصله،
گام هامان همچو بال چرچله، میرمیم آنجا که نامش آشناست، میرویم آنجا که سر از تن جداست، میرویم افتان و خیزان موج موج، تا اقامتگاه یارم تا به اوج. روح یعنی گام های سخت ما، آتش و خون از هر جا رفت ما، از برادر پای او را دیده ایم، از پدر دستش فقط بوسیده ایم. سینه مادر به خنجر چاک شد، چادر خونین خواهر خاک شد، کودکان بی پدر گم کرده ایم، لیک برعکسش تبسم کرده ایم. ما به شب مهتاب برپا می کنیم، انقلاب ناب برپا می کنیم، باز می سازیم ما سرچشمه را، برج های خسته اندیشه را، تا تولد باز می تازیم ما، باز هم محراب می سازیم ما، تولد باز می تازیم ما، باز هم محراب می سازیم ما، باز هم محراب می سازیم ما، باز هم محراب می سازیم ما. استقلال یه گرنا لیلا کازان، استقلال د شهیدانو جوبلی هلی، استقلال د تلی یار د ر آرمان دی، استقلال د یار لوینه وینه تن گرم تاز کای د سرو وینو دی روان دی، استقلال د تن پوینو پالل شوی، استقلال د منصور پاشل ایزان دی، استقلال د زخمی یار سلګی او آه دی، استقلال د زخم چیغې او ګریان دی. د قدرمن عبدالله اکبری نړۍ مننه چې په خپل خوندور ترنم سره یې زموږ دغې پرتمنې غونډې ته لا نور هم ښکلا ور وبخله. قدرمنو ګډونوالو، د غونډې په دې برخه کې بلنه ورکوو قدرمن عمر صدیق ته، تر څو ته دریز راشي او خپل جهادي خاطره د برخوالو سره شریک کړي. محترم عمر صدیق، دای لار دمینه ور نظر دی وینې، دای لار دمینه مبارک. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. صدق الله العلي العظيم. لطول راغلو درنوع ومحترم المنوع تشرع لاس بايم أو بيا غشتنا كوم شفر خبل المهربان في غمر صلى الله عليه وسلم عن يوزل درد شيء فوغي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. او بیا ټولو مسلمانانو ته، او په خاصه د انقلاب اتلو مجاهدینو ته، او زخمیانو او د شهیدانو کورنۍ ته، د دې ازادۍ، د دې سپېڅلې او پرتمینې ازادۍ او قدرمنې ازادۍ مبارکي وایم، او د دې تاریخي او منل شوې ازادۍ مبارکي وایم. دا خو ټولو ته بهتره معلومه ده چې دا ازادۍ په ډېرو سترو سترو قربانیو راغلې ده، او د دې قربانیو قدر کول اوس پکار دي. هغه قدر باید چې موږ تاسې په ذهن کې را سره وساتو، او د دې
قربانی و قدر وکړو او د هغو شهیدانو له ارمانونو سره وفا وکړو. د هر شهید، د هر زخمی، د هر مجاهد، د هر مشر، د هر رهبر ارمان دا و چې ازادي راسي او په ازادي کې موږ خپل اسلام، خپل دین، خپل قرآن نافذ کړو. نو اوس د ټولو شهیدانو سره به زموږ ستاسو وفا او رښتینولي دا وي او ملګري به هم دا وي چې د هغو ارمانونو ته وفادار اوسو او خپل نظام ته وفادار اوسو او خپل رهبر ته وفادار اوسو او په لویه کې د الله قانون ته وفادار اوسو او د الله پیغمبر ته وفادار اوسو او ټول شهیدانو ته وفادار اوسو او د اسلام احکام پلي کړو. د اسلام احکام له ځانه اړ شروع کړو، له کوره، له کلي، له دیاره شروع کړو. نو دا به زموږ ستاسې له الله سره، د الله له رسول سره وفا وي او له خپلو شهیدانو سره به وفا وي. دا ازادي سره راغلې ده، دا په سوال او په زاریو په دې نه ده راغلې. دا د فدایانو په ټوټو، د منصور صاحب په ټوټه ټوټه بدن او په لمبه لمبه بدن او د ملا محمد عمر رحمه الله په فردیسه زندګۍ باندې رسېدلې ده. چې دیارلس کاله ده له خپل اولاد څخه پنهاني او جدایي اختیار کړل ده. دا د هغوی په نتیجه کې راغلې ازادي ده. او د دې ازادي ساتل او شکر ادا کول موږ ته پکار دي. او د دې ازادي شکر هغه وخت ادا کیږي چې موږ خپل اسلام ته، خپل قرآن ته، خپل دین ته، خپل پیغمبر ته وفادار اوسو او خپلو شهیدانو ته وفادار اوسو. زموږ د شهیدانو ارمان، زموږ د زخمیانو ارمان دا و چې د الله نظام راسي پر دې مځکه باندې. او د الله نظام هغه وخت پلی کیږي چې موږ دین له خپله ځانه شروع کړو. ناروا ته ناروا ووایو، روا ته روا ووایو. په روا کې د خپل قریب دوست ملاتړ وکړو، چې روا کار یې او ښه کار یې باید چې د هر چا سي، د هر چا سي، هر څوک ښه کار کوي موږ باید ملاتړ وکړو. او چې څوک بد کار کوي، ناروا کوي، غلط کار کوي، که په هر څوک یې، کوم خپل یې، کوم پردی یې، کوم ملګری یې، باید چې غلط ورته ووایو. نو دا به زموږ د شهیدانو له ارمان او زموږ له زخمیانو سره به وفا وي. موږ خپل قرباني د دې دپاره نه دي ورکړې چې دنیا وګټو، نه، موږ د الله دین ګټل غوښتل، موږ د الله رضا غوښتل، ګټل غوښتل. موږ به الله رضا راکړي، خو اوس د خپلو مشرانو، له خپلو مسلمانانو وروڼو، مجاهدینو وروڼو دا هیله کوو چې زموږ د شهیدانو او زخمیانو او کونډو یتیمانو ارمانونو ته وفادار پاتې سي او د هغو ارمانونو ته ژمن پاتې سي. هغه د دین نفاذ ده، هغه په دین باندې عمل کول دي، هغه له خپل پیغمبر سره محبت کول دي، هغه له خپل د خپل پیغمبر سنت ادا کول دي. نو دا به زموږ د شهیدانو او له خپلو مشرانو، شهیدانو تللو مشرانو سره وفا وي او له خپل پیغمبر سره به وفا وي. له ټولو ګډونوالو څخه، له ټولو مشرانو او له ټولو مسلمانانو څخه دا هیله کوم چې خپل دین ته، خپل قرآن ته، خپل اسلام ته وفادار سي. دا ازادي سي راغلې ده، په دې ازادي کې موږ باید د خپل قرآن نفاذ ته ژمن او پوره ژمن سو او په پوره معنا یې قرآن او نشرات نافذ وکړو. د امام ابو حنیفه رحمه الله نه فقه نافذ وکړو او ناروا ته ناروا ووایو او روا ته روا ووایو. دا به زموږ له شهیدانو او له زخمیانو سره ستاسو وفا وي او د ټولو مسلمانانو به وفا وي. نو له ټولو مسلمانانو ته د دې ازادي باره کې بیا هم وایم او بیا هم وایم. نو د دې ازادي شکر ادا کول هغه وخت کیږي چې موږ خپل قرآن ته او خپل اسلام ته، خپل امارت ته، خپل رهبر مشر ته او د هغو شرعي احکامو ته، د هغو شرعي امرونو ته وفادار اوسو او هغه پلي کړو. په ځان کې له ټولو مشرانو راغلو څخه بخښنه غواړم چې کمه خبره غلطه کړې، بخښنه غواړم. بیا هم په آخر کې وایم چې پر خپل مهربان پیغمبر شریف درود شریف پر خپل مهربان پیغمبر ووایاست. صلی الله علیه و آله و سلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. استقلال یې ګرنا لیلا کا ځان، ورنځارې دی وینې، نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر، لله الحمد. اوس استقلال ده او ازادي ده. رب تعالی دې دا ناخوال بیا نه تکراروي. دې غونډې په دې برخه کې بلنه ورکوو قدرمن قاري صاحب منصور غزنوي ته او ورسره بدرګه ونکوونکي ملګري تر څو در ذریعه تشریف راوړي او خپل ترتیب شوی نظم د ترنم په قالب کې تاسو درنو گزارو ته در وړاندې کړي. استقلال هو دوال مبارك، استقلال جهاد قال مبارك، سعزم افتخار دي دبريا وتكرار دي، سعزم افتخار دي دبريا وتكرار دي، مبارك مبارك استقلال.
خایستا دی پری غرون دا وطن ابادی او خارون دا وطن پری رپان سپین نشان دی دا اولاس پا کرمان دی پری رپان سپین نشان دی دا اولاس پا کرمان دی مبارک مبارک استقلال سمرا دا جهاد و قربانی تریزر شوی غمی غمی زوانی چی رناوی تری اوری شاهدان دی سپین ستوری چی رناوی تری اوری شاهدان دی سپین ستوری مبارک مبارک استقلال پریمیم اول سونا دا افغان استقلال یہ گرنا لیل کا جان ورن جاری دیوینی دائی لارا دمینی ورن جاری دیوینی دائی لارا دمینی مبارک مبارک استقلال جوڑ شاوی تری جال دزمرو قبرستان دے دا خور دا پردو جوڑ وی تاریخونا نوی نوی بابونا جوڑ وی تاریخونا نوی نوی بابونا مبارک مبارک استقلال تری غد شاوی لا سونا دا نفرت رازر غن یہ تر منز محبت ہر چی دلتا و دان دی وارا یو افغانان دی ہر چی دلتا و دان دی وارا یو افغانان دی مبارک مبارک استقلال کرو دفاع دا زانونو پا بدل محمودی دا سرونو پا بدل کد غرا کد خاریو لا تڑلی تیاریو کد غرا کد خاریو لا تڑلی تیاریو مبارک مبارک استقلال استقلال هو دوال مبارک استقلال جهاد پالو مبارک تعظیم افتخار دی دبریا و تکرار دی تعظیم افتخار دی دبریا و تکرار دی مبارک مبارک استقلال پاسدار و شاهد این انقلاب و سرنوشت پارگی نیکوز عمرت خسروانی می کند آمد از بحر نجاتت وارثی وارثانی علم و دین وارثی پیغمبر است که حکمرانی می کند گشت استعمار ظالم خسته از پیکار حق بازوان قهرمانی افغان دفزنانی می کند کشی نو هست و دریا پرتلاتم پرزمه و رحمت حق می شمارش خواجگانی می کند. ابراز سپاس و امتنان می کنیم از برادری ما جناب خاری صاحب منصور غزنوی و همراهانشان که واقعا ترانه زیبایی را به مناسبت این استقلال پرشکو به خدمت شما عزیزان ترنم کردن. حال می رویم به جمع شاعران و از برادری ما صداقت نیازی خواهش مندیم تا به جایگاه تشریف آورده و شعر خود را به خدمت شما حضار گرامی به دکلوما بگیرند. صداقت نیازی جوڑ شاوی تری جال دزمرو قبرستان دی دا خور دا پردو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو راغلم المنوخ دی دالا دیو کی چروخ و جوڑ سی او دی دغی سپیسلی او راوړ ازاده تبریکی تاسو ټول افغانان ته وایم راځم خبر ډیر نه کوم مشران ناز دي چې دیونوی
ژوند د آغاز وکړه راجیک شه ته راواخله څو سپېڅلي قدمونه د یو نوي ژوند د آغاز وکړه راجیک شه ته راواخله څو سپېڅلي قدمونه د منزل اوږدې اوږدې لارې مو وهلې پناه کړې مو تر شا د جګ جګ غرونه ازادي مو د سرو وینو په بدله وه ترې قربان مو کړو بلا بلا سرونه ارمانونه امیدونه د کړه خاورې څه دې ورې بل دا څه وي څه وي زړونه ارمانونه امیدونه د کړه خاورې څه دې ورې بل دا څه وي څه وي زړونه که همداسې وو همداسې سره جوړ وو تر ګریوان به مو بیا نه راځي لاسونه تجربه له تجربو نه را حاصل کړئ خویدلی مو تر مخ لوی قدرتونه یو ملنګ لکه خامار په سنګر پروت دی نه منی د چا اختار او نه ګواښونه د یو چا د نالیدلي مینې زور وو ترې قربان کړل ټول واړه غاښونه راځم نظم ته چې زما غمجنې عزتمنې قدرمنې خاورې بیا دې راوا موړه په دا سپینه لمنې خاورې سل واره ښه یې د دردونو تکلیفونو لاندې غلامه مشه د هېچ چا د قدمونو لاندې زه دې په اورو سزم تا نه دې لوګی لوګی شم ته دې پر ځای وې پر ځای وې زه دې ځای په ځای شم حلال حلال مې کوي چاړه مې په مرۍ راکش کوي حلال حلال مې کوي چاړه مې په مرۍ راکش کوي پر ما یې خور کوي پر ما شال د ازادۍ راکش کوي سیاست دې نه چلی پر مونږه واکداری دې نه کوي نړۍ دې زمونږ داخلي چارو کې لاس نه وهي که ډېر شلوي خو رامخ ته یې کوي ځواب دې راکړي د دې څلوېښت میلیونه خلکو څلوېښت کاله حساب دې راکړي صحیح په نرمه لهجه صحیح په چل ولو خوړو په خپل سیاست سره یې مونږ پر یو بلو خوړو دوی په خوله تیز دي په دې ورو خبرو یې مه تیروځئ زما استا تر مخ په څو خبرو یې مه تیروځئ څوکل څه شول چېرته لاړل ذکر وکوئ فکر په کار واچوئ خیر ده لږ څه فکر وکوئ دا خور سنډل او مور سنډلو نه څه نه جوړېږي یو بل ګواښل کنځل کولو نه څه نه جوړېږي دښمن د یو موقع په تمه ناست دی ویښ سی ګورې دوی سره جوړ دي دا موتایو غواړې مخکار کې دا ځلي جنگ نه د ټوپک نه د تیارې جنگ دی دا ځلي جنگ اقتصادي دی د پیسې جنگ دی دا جنگ ستونزمن دی دا جنگ فکر او کله غواړي لږ شانته او لږه غواړي تند او خوله غواړي د خپل د کور په دې دیوال به بیا هړتال نه کوئ د بل پر حق پر بیت المال به بیا هړتال نه کوئ پر تیرو واچوئ نظر مو وایه غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له مونږ نه کړې غټې پر تیرو واچوئ نظر مو وایه غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له مونږ نه کړې غټې لکه شاهین د دغه لویو غرو تر شا راجیګ شوم ما د یو نوي ژوند آغاز وکړو زه بیا راجیګ شوم د کشاهین د دغه لویو غرو تر شا راجیک شوم ما د یو نوي ژوند د آغاز وکړو زه بیا راجیک شوم مرګ مې قبول دی هغه نه چې په پالنګ کې مړ یم هغه منم چې په وطن جنگ یو جنگ کې مړ یم په دې ډاډه یم چا ته پړ نه یم پښتنه وکړئ که په وطن مړلی مه مړ نه یم پښتنه وکړئ ځان ملامت کړم که روس او امریکا نه واخلم د پرونی تیر شوي جنگ تاوان له چا نه واخلم لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روک دي کړلو د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو لرګی یې وسوځلو چا سکروټه یې چا واخیسته اوبه دې چا دي های های ګټه یې چا واخیسته دا وطن وسوځلو چا لمبو ته چا ونیو تندې چا خړو بکړه اوبو ته چا ونیو زه د نړۍ تر ټولو ستر لوی قهرمان لخکر یم زه د عمر ابن خطاب پسې روان لخکر یم زرګونه څه کوم د کار سړي ترې لس نیسما تر اسرائیلو ځمه بیت المقدس نیسما راپورته شوی دی د خپل ژوند ازادي غواړي فلسطین بیا صلاح الدین ایوبی غواړي هو پر دې دم نه یری پر مونږ یې لخکر ډیر دی د دې کفار نن خالد ابن ولید هیر دی هغه هیر دی چې په یو ډبه ور ماته دو په شپېته نفر او شپېته زر لخکر ماته دو پروا نشته کس پیر سپیر مخونه لرو مونږ ویاړلی او راوړی تاریخونه لرو پروا نشته که په تخ یا که په دار ولاړ یو د جهاد غږ دی خخ کاره ورته په جار ولاړ یو واک واکدار دی نه د چا د بند سیر دی لوی بادار دی خو په خوی باندې فقیر دی خ سړی
دے دا ہر چا پر سڑک زائے دے دا ہر چا پر موبائل باندھے تصویر دے دا وطن دا جوڑول خیال کی بروت وی ہم دا وائی بس ہم دے دا خوب تعبیر دے کلک ولاڑ دے پتور خامو پا گولدک خدایش تا چی ٹول پنجاب ترے نا پویر دے تا ادش مجاہد محمد عمرا ستا یعقوب نندی ملی دے پا وزیر دے ستا یعقوب نندی ملی دے پا وزیر دے دا وزیر نڑای ماننا استقلال یہ گرنا لیلہ کا جان ورنہ جاری دیوینے جزاکم اللہ خیرہ بارک اللہ فیکم داو تکڑا نوہگر او نزک خیال شاعر محترم رور صداقت نیازی سے لدوی چخیوان ریمنانا دا زل پا دی پروگرام کی مونگا دری تن مخکخ ترانویون کی لروم د دې لپاره چې دغو ملګرو ته انعامات ورسپارو له تکړه مشر او نوښتګر شاعر محترم مولوي محمد هاشم ذاکر او د العصر نشراتي او فرهنګي انجمن له مسؤول محترم مولانا نقیب الله هاشمي څخه هیله کیږي تر څو دوی تر دریزه پورې تشریف راوړي او زمونږ د دې میاشتې یا د دې لړۍ څو تنو مخکښو ترانویونکو ته په خپلو مبارکو لاسونو سره ستاینلیکونه او اعزازي ډالۍ ورکړي جوڑ شاوی تر جال دزمرو قبرستان دے دا خور دا پردو دیدی میاشتے دی غور ترانویون کو پنملڑ کے دری تن مخکخ ترانویون کی انتخاب شوی دی محترم مولوی صاحب شمس الرحمن مستغفر چه گنش میر ترانی ریکارڈ کردی دی او گنش میر دیر زیادی رسنی سوی دی دی حقول و جملی چه خیزین ترانی بیخی دی ممتاز درجه ترسی دلی دی لقدرمن محترم مولوی صاحب شمس الرحمن مستغفر صاحب څخه هیله کوو تر څو تر دریزه پورې تشریف راوړي او خپل ځان ته ځانګړې شوې ډالۍ او سایلیک ترلاسه کړي صاحب شمس الرحمن مستغفر ته ډیر ډیر مبارک وي الله تعالی دې لا دې توفیق ورکړي چې په دې برخه کې ښه ښه نوښتونه وکړي او ښې ښې ترانې زموږ ساسې ټولنې ته وړاندې کړي په دوهم ډګر کې په دري ژبه کې زموږ ساسو تکړه ممتاز او نوښتګر ترانه ویونکی هغه چې ډېرې کمې ترانې خو ډېرې په ممتازه کچه باندې چلیږي محترم ورور عبدالله اکبري صاحب انتخاب شوی ده عبدالله اکبري صاحب ته په ډیر درنښت هیله کوو تر څو تر دریزه پورې تشریف راوړي او ورته ځانګړې شوې ډالۍ او سایلیکونه ترلاسه کړي محترم عبدالله اکبري صاحب دشمن از اینجا رانده ام امید نمیدان شدم دنیا رو من لرزان قدر من محترم او مکرم عبدالله اکبری صاحب ته ډیر ډیر زیات مبارک وي الله تعالی دې لا توفیق ورکړي چې په دې برخه کې ښه نوښتونه وکړي همدغه راز په دې برخه کې د پښتو ژبې یو تن تکړه او ممتاز ترانه ویونکی قدرمن حافظ شهاب زدران صاحب انتخاب شوی ده شهاب زدران صاحب یو له ځوانو او نوښتګرو ترانه ویونکو څخه ده چې ډېرې ترانې ډېرې ښې انتخاب شوي دي او ډېرې ښې په رسنیز ډګر کې ځلیدلې دي له قدرمن حافظ شهاب زدران صاحب څخه په ډېر درنښت هیله کیږي تر څو تر مایکروفونه پورې تشریف راوړي او ورته ځانګړې شوې ډالۍ ترلاسه کړي آه آه آه
قدرمن محترم حافظ شهاب زدران صاحب ته هم ډیر زیات مبارک وي. الله تعالی دې په دې برخه کې د لاخ نوښتونو توفیق ورنصیب کړي. ټول یو ځل په لوړ اواز دې ټولو ته مبارکي وای. ورته مبارک دی وي. د تشویقي برنامې په دې لړۍ کې درې تنه ترانوینکي انتخاب شوي وو چې د العصر نشراتي او فرهنګي انجمن له لورې ستاینلیکونه او یوه اندازه نقدي جایزې ډالۍ شولې. د شعر او شاعري په ډګر کې د یو داسې ځان د ستوری چې شاید سترګې ورباندې پټېدلی نه شي، داسې یو شخصیت چې شاید د موږ تاسې د ټولنې هر څوک یې له نوم سره اشنا واوسیږي، هر شخص د هغه له شعر سره اشنا واوسیږي، او هغه څوک چې د ده اشعارو ډلې ډلې ځوانان د استشهاد ډګر ته بولي دي. د استشهاد د ډګر کوم اشعار او ترانې به چې کله موږ تاسې اورېدلې، د هغه په آخر کې به کله ناکله یو جالب نوم راغی. نو د العصر نشراتي او فرهنګي انجمن د رهبری کمیټې له لورې د شاعرانو مخکښ شاعر، مشر شاعر، مشفق شاعر محترم مولوي محمد هاشم ذاکر صاحب ته اعزازي دستار ورپسر کیږي. له قدرمن محترم مولا نقیب الله هاشمي، له تکړه او نوښتګر شاعر محترم مفتي محمد نور قانع، له محترم قاري صاحب منصور غزنوي او کوم نور ملګري هم کوي سټیج ته د تشریف راوړي ترانه ویونکي ملګري، محترم مولوی محمد هاشم ذاکر صاحب ته اعزازي دستار ورپسر کیږي. عزم افتخار دی د بریا او تکرار دی، عزم افتخار دی د بریا او تکرار دی، مبارک مبارک استقلال. الله تعالی دې د قدرمن ذاکر صاحب خدمات په خپل عالی دربار کې قبول او مقبول وګرځوي. که څومره هم د دوی د خدمتونو ستاینه وسي، هڅونه وسي، هغه د دوی د خدماتو په مقابل کې صفر دی، بلکې هیڅ صفر ضرب صفر دی. نو زمونږ ساسي د نن ورځې دا مبارکه او پرتمینه غونډه تر همدې مهاله پورې وه. یو ځل په پوره جوش سره، په پوره زور سره به د تکبیر نارې سره بدرګه کوي، او په همدې تکبیري او ملکوتي نارو باندې به انشاءالله العزیز زمونږ ساسي دا غونډه پای ته رسیږي. دا به ژمنه کوي چې په پوره توان او طاقت سره د دې سپین محمدي کلمدار بیرغ تر چتر لاندې به په پوره جوش سره د تکبیر ناره بدرګه کوي. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر، د افغانستان اسلامي مراد، د افغانستان اسلامي مراد، علي قدر امير المؤمنين، نعره تکبیر. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.